السلام علیکم. زه تاسو ټولو ته په خپل نوي ویډیو کې ویلکم وایم او امید لرم تاسو به انشاءالله پریویس څونه ټاپکس چې شوي دي کم از کم 18 ټاپک شوي دي هغه به تاسو بالکل کتلي زده کړي وي انجوی کړي وي او نن مونږ په یو نوي ټاپک سره چې تاسو حاضر یو هغه ټاپک د کلاس 9 ټاپک دی او په سمپل پښتو کې به چې مونږ پریزنټ کوو نو راځئ چې سټارټ والو. خجی زمونږ کوم ټاپک چې دی د چپټر نمبر 1 نه دی او د هغې نوم دی کیمیکل فارمولا. اوس کیمیکل فارمولا څه شی دی، بیا د دې اگزامپل څه دي، د دې ټایپ څه دي، دا ټول به مونږ ایکسپلین کوو. خجی د ټول نه اول چې دی مونږ له به په دې کوېسچن څنګه راځي، په دې به کوېسچن راځي چې ډیفاین اینڈ ایکسپلین کیمیکل فارمولا. څنګه راځي جی؟ راځي به ډیفاین اینڈ ایکسپلین chemical formula with example. مطلب example به لازمي زموږ خبره وایي. chemical formula سلګ ډېر مونږ په کله چې دغه ایکسپلین کول د کمپاوند په هغې کې مونږ سلګ ډېر ویلو، په هغې کې مونږ دا خبرې کړو. زه بیا لږ ریپیټ کوم چې کوم کمپاوند چې جوړ شي زموږ سره د دې کمپاوند کې دنده ایلیمنټس دي په مختلف تعداد. په بعضې فارموله کې یو ایلیمنټ په یو پیر راغلی، څه کې 2 پیرې، څه کې 3 پیرې، نو مونږ هم د هغه ایلیمنټ هغه تعداد نه فارموله جوړو. څنګه جوړو؟ لکه فار ایگزامپل واټر دی، په واټر کې چې دی زما سره 2 هایډروجن دی او اکسیجن دی، نو اټومیټیکلی تاسو ته پته ده چې په هغې کې 2 هایډروجني مالیکول فارموله کې او یو مې اکسیجن لیکلی دی، نو هغه خو مونږ ایکسپلین کړی به، خو اوس راځو لږ په ډیفینیشن په شکل کې وایو. ډیفینیشن د کیمیکل فارمولې دا دی، کله چې پیپر کې دا کوېسچن راشي نو په کار ده چې مونږ د دې د کوېسچن ښکلی منشن کړی او بیا د هغې مونږ ټاپک ایکسپلین کړی او بیا چې دی ډیفینیشن مونږ لیکو. ډیفینیشن ته راځئ، وایي د سمبولیکل ریپرزنټیشن اف ا کمپاوند. د یو کمپاوند سمبولیکل ریپرزنټیشن ته موږ سره سمبولیکل ریپرزنټیشن مطلب چې کله په سمبلز کې موږ ځای راوړو. څنګه چې ما تاسو ته وویل لکه واټر کې 2 هایډروجن دي او اکسیجن دی، نو اوس د هایډروجن او اکسیجن که زه لیکم نو HYDROGEN دا خو د نوم شو که نه، او OXYGN دا هم د ایلیمنټ نوم شو. خو که زه د سمبلز راوړم لکه د هایډروجن سمبل HO او د اکسیجن سمبل چې دی هغه O، نو HO زه ولیکم خو بیا ورسره تعداد هم ولیکم. فارموله کې به دا لازمي چې ما به د ده تعداد هم لیکلی، لکه اوس هایډروجن پکې 2 دي چې H2 مې دا هغې دلته لیکلی او O یو دی چې یو مې لیکلی، نو دا هغه سمبولیک ریپرزنټیشن ځای دی دا فارموله مونږ ته. ها یا مونږ دې سم ویلی شو چې R a formula is the collection of symbols. دا د سمبلز هغه کلیکشن دی د چا of different element، د مختلف element in a compound په یو کمپاوند کې. یعنی فارموله څه شی دی؟ یو کمپاوند دی، په هغې کې دنده کم element په څونه تعداد راغلی دي او څنګه راغلی دي، لکه هایډروجن دی، اکسیجن دی، دا چې مونږ ولیکو دا فارموله شوه. ښه جي راځو اوس لږ ایکسپلینیشن ته. ایکسپلینیشن کې مونږ څه خبره کوو؟ وایي a chemical formula gives information about. دا ماله دا فارموله ماله څه انفارمیشن راکوي؟ دا ماله انفارمیشن راکوي پوینټ نمبر 1 وایي different elements making the compound. چې دا مختلف کمپاوند چې دي، دا کمپاوند چې دی دې کې کم ایلیمنټ موجود دي، ماله د هغې انفارمیشن راکوي. بل د نمبر آف ایټمز آف ډیفرنٹ ایلیمنٹ، بل هر ایلیمنٹ پکې دی خو څونه تعداد باندې، دا خبرې ماته کوي. دغه شان پوینټ نمبر 3 دی د کمپوزیشن اف کمپاوند، مطلب چې دا کمپاوند جوړ د څه نه دی. لکه زه تا ته اگزامپل در کوم. فار ایگزامپل وایي د کیمیکل فارمولا آف واټر از H2O. د واټر کیمیکل فارمولا H2O دا د نه څه په ظاهري دا مونږ ته ښایي چې it is made up، چې دا جوړلی د هایډروجن نه او اکسیجن نه. ګورې دا د هایډروجن نه جوړلی او دا د اکسیجن نه جوړ دی. په دې کې دا سبسکرپټس چې کوم دی، سبسکرپټ مطلب د لاندې دا 2 چې دی دا دې کې ګوره H2O زه ولیکم که نه، دا H2O فارموله شوه، د دې د لاندې زه داسې 2 لیکم، نو دغه دا سبسکرپټ دی، دا چې دې ته سبسکرپټ وایي، دې ته څه ویلی شي؟ دې ته سبسکرپټ ویلی شي. دا نو دا سبسکرپټ دا نه چې لیک کوي اعداد چې کوم دي دا موږ ته د نمبر آف ایټمز ښایي، چې لکه دا په دې فارموله کې د هایډروجن په څونه تعداد راغلی او اکسیجن پکې په څونه تعداد راغلی دي. نو هایډروجن چونکې چې دی دا پکې په 2 پیرې راغلی دی، د دې وجې نه چې دی دا 2 دی، اکسیجن یو پیر راغلی دا 1 دی. نو
فارموله ماته ښیي چې په یو مالیکول کې د یو الیمنٹ تعداد چې دی هغه په څونه انداز کې چې دی راغلی دی، څونه تعداد یې راغلی دی، هغه مونږ چې دی ظاهروو. زه اوس نور اگزامپل ته وګورئ. ښه جي، اوس some examples of chemical formulae along with the names of compound are given in table. په ټیبل کې ورکړی شوي دي. ګور ایتایل الکوهول د هغې فارموله ده C2H5OH. ګلوکوز چې د هغې فارموله C6H12O6. ها دغه شانتې لایم دی چونه چې ورته ویلی شي د هغې فارموله ده کیلشیم اکساید. دغه شانتې هایدروجن پر اکساید دی د هغې فارموله ده H2O2. دغه شانتې زما سره سکروز دی چینی چې ورته ویلی شي د هغې C12H22O11 ده. دغه شانتې سوډیم بایکاربونیټ دی چې د هغې فارموله چې ده هغه NaHCO3 ده. دا ځای چې دی C ده. دا H دی، دا H ولیکئ، او دا چې دی دا C ده. C او دا O3 دی، دا NaHCO3 دی. ها جی، ایتایلین یعنی ایتاین ګیس، اسیټایلین یعنی ایتاین ګیس د هغې فارموله C2H2 ده. دغه شانې امونیا چې د هغې فارموله NH3 ده. دا فارمولې بیا باقاعده موږ دغه شان یادو او په دې باندې ماته بیا داسې هم کوېشن راتلی شي چې تاسو ماله دا نومونه راکړي. لکه اوس فار اګزامپل ماله صرف دا کمپاونډ نوم راکړي، ما ته چې دا فارمولې ول تاسو ولیکئ. یا داسې هم کولی شي چې ماله مختلف نومونه راکړي، کمپاونډ راکړي، فارمولې راکړي. لکه اوس فار اګزامپل ماله دا راکړي، دا سایډ چې تاسو د C2H5 چې دی څه فارموله ده، مطلب د دې فارموله څه ده، د دې نوم څه دی، د دې نوم کمپاونډ نوم څه دی، موږ ورته بیا چې دی نو دا به زده کول چې دغه لازمي. ښه جي، اوس دغه کوېسچن نمبر 20 دا د امپیریکل فارمولې یو قسم دی. ډیفاین اینډ ایکسپلین امپیریکل فارموله. هغه ایکسپلین کوو. امپیریکل فارموله څه ته وایي؟ امپیریکل فارموله وایي چې د فارموله which shows the simplest whole number ratio between atom present in a compound. وایي امپیریکل فارموله څه ښایي؟ دغه simplest whole number ratio ښایي د ایټمز یا د آینز په منځ کې کوم چې په یو کمپاونډ کې چې د هغه موجود دي. امپیریکل فارموله څه ښایي ماته؟ دا فارموله ماته ښایي simplest whole number ratio کم چې په ایټم یا په آین کې موجود دي. simplest whole number ratio نه مطلب څه دی؟ simplest whole number ratio نه مطلب دا دی. ګورئ یو سمپل اگزامپل درکوم، لګوو دا C6H6 دی. دا زما سره چې دی یو مالیکول دی، دا د فارموله د C6H6 بنزیل ورته وایي. ځکه دا simplest whole number ratio مطلب دا زه امپیریکل فارمولې ته اړوم. نو په دې کې دا چې ان سچ ده دواړو کې سیم ده، مطلب دواړو کې یو شان ده. نو زه به داسې کار وکړم چې دا چې به په دواړو سره ډیوایډ کړم، مطلب چې دا چې زه دلته ډیوایډ کړم نو د دې سره دا چې به هم ختم شي او دې سره به دا چې هم ختم شي، دغه شان دا به ورسره هم ختم شي. نو زما سره به څه پاتې شي؟ صرف CH به پاتې شي. که د دې اندازه ولګېده ماته چې په دې بنزین کې هایدروجن او کاربن یو حصه مطلب څه دی؟ لکه ټیک د ایټمونو تعداد لکه دا یو ګروپ و، لکه شپږ کاربن یو ګروپ و. نو ځکه موږ وایو چې امپیریکل فارموله سمپلیسټ هول نمبر ریشو د یو کمپاونډ ظاهروي. خو اوس لږ ایکسپلینیشن ته راځو. وایي ګوره امپیریکل فارموله ډز ناټ شو د ایکچوال نمبر اف ایټم پریزنټ ان ا مالیکول. دا اکثر ګوره ایکچوال نمبر نه ښیي، د امپیریکل فارموله اکثر ایکچوال نمبر نه ښیي. ځکه ریزن دا دی که نه، ګوره زه تاته اوس بله یو فارموله ښیم. اوس دې زده راشي که ته د دې د 2 چې دی په دواړو سایډ ډیوایډ کړي، یعنې دا 2 څه وکړې په دواړو سایډ ډیوایډ کړي، دا 2 هم کینسل شو دې سره، ټیک شو، د دې سره کینسل شو. دغه شان دا 2 ورسره هم کینسل شو، نو دا هم CH پاتې شو که نه. نو اوس د تاله سمپلیسټ ریشو والا درکه امپیریکل فارموله درکه په CH. ته هم چې په لیبارټري کې چې CH یو کمپاونډ دی د هغه امپیریکل فارموله دا CH دی او دا راواله. نو ته ماله اسیټالین یعنې ایټان به رالیږه، ته ماله بنزین رالیږه. نو دې وجې نه په دې کمپاونډ کې دا خبره شوې ده چې امپیریکل فارموله ډز ناټ شو د ایکچوال نمبر اف ایټم. دا اکثر ګوره ایکچوال نمبر نه ښیي، دا هغه سمپلسټ ریشو وي او اکثر دا ګوره اوریجنل فارموله هم نشي کېدی. مونږ اوس مخکې مو ویې ځکه چې اټ ریپرزینټ د مینیمم ریشو بټوین ایټم، مطلب دا هغه کم سے کم ریشو ښیي. اوس مطلب دا هغه ګروپس ښیي. لکه اوس C6H6 کې تاسو ولیدل چې لکه شپږ کاربنونه دا ګروپ جوړ، لکه شپږ کاربنو ګروپ او د شپږ کاربنو دغه ایټمونو هایدروجنو ګروپ، نو هغې دا بنزین جوړ کړو. اوس چې کله د دغه شانتې زه د ایتاین ته وګورم نو په هغې کې د
دوه کاربن او دوه هایدروجن نه جوړ دا چې سمپلیفای کوم نو CH6 خو دوه شو کنه دی وجه دا ګوره C اکچوال فارمولا نه او دا به زما سره چې نو simplest ratio is it will just show simplest ratio between the carbon and hydrogen which is 1:1 then empirical formula benzene چې دا وسی CH بشي حاجی و د دې سره سره که زه د آینز چې دی لکه د پاسه خو مالیکولو د هغه سمپلیسټ ریشو ما وښوله که زه چېرته کې د آینز سمپلیسټ ریشو چې دی هغه ښیم نو د آینز سمپلیسټ ریشو چې کومه ده هغه به مونږ په څه باندې ځای هغه مونږ په فارمولا یونټ باندې چې ځای ښه جي د فارمولا یونټ څه ته ویلی شي دا هم ماته لکه څنګه چې امپیریکل فارمولې دا د یو مالیکول هغه سمپلیسٹ ایټمز هغه ریشو خو دغه شان فارمولا یونټ به ماته سمپلیسٹ ریشو خو دا بل څه دا به آینز هغه ریشو خو بره مالیکول کې د ایټمونو ریشو خو دلته به د آینز یې it is the smallest repeating unit of an ionic compound showing the simplest ratio between ions مطلب لکه د امپیریکل فارمولا د مالیکول د ایټمونو سمپلیسٹ ریشو خو او د فارمولا یونټ چې کوم دی د ماته باقاعده د آینز چې دی لکه اوس ګوره زه به NaCl والم سوالم لکه اوس ګوره NaCl دا N شو او دا Cl شو نو ګوره په دې کې دا Na چې دا پازیټیو آین دی او دغه شان زما سره دا کلورین چې دی نیګیټیو آین دی مطلب یو پکې Na دی او یو پکې څه دی کلورین دی د دواړو ریشو څو شوه د دواړو ریشو 1:1 شوه خو دا چا ښایي دا د آین ښایي نو دې وجې نه چې دی مونږ څه وایو چې مالیکول امپیریکل فارموله چې دا به ماته صرف څه ښایي دا به ماته د مالیکولو هغه فارمولا یونټ چې د مالیکول هغه سمپلیسټ ریشو بخي خو فارمولا یونټ به د آینیک کمپاوند شو کې دا به جست فار آینیک کمپاوند په MCQs کې راتلی شي چې which of the following show a smallest repeating unit of ionic compound نو دا فارمولا یونټ دی چې هغه به موږ ته څه ښایي هغه به موږ ته smallest repeating unit د آینیک کمپاوند چې دا هغه ښایي فار ایگزامپل ګورئ فار ایگزامپل the simplest ratio between Na plus NCl ions in the whole crystal lattice of sodium chloride is 1:1 so its formula unit is NaCl مطلب د خبرې سره مطلب دا دی چې زما سره چونکې امپیریکل فارمولې ډیفینیشن موږ داسې کوو چې کله د مالیکول سمپلیسټ ریشو ماته وښایي د هغه د ایټمونو یا د آینز ډیفینیشن د فارمولې یونټ دا دی د مالیکولو دپاره به چې دی نو هغه امپیریکل فارموله یوز کوي او بیا دا فارمولا یونټ چې دا هم یو فارمولا امپیریکل فارمولا ده خو دا به د آینز دپاره لکه د NaCl دی که نه جي د NaCl دا سټرکچر دی جي اوس به تاسو وایئ چې NaCl خو مالګه خو دانه دانې یو دا خو داسې نو اکچولي دا چې کله مونږ په های ریزالوینګ مایکروسکوپ باندې وینو دا دغه چې دی د مالګه د دې داسې کیوب په شان شیپ څنګه چې دا شیپ دی دا تاسو څنګه دا کیوب شیپ نو د دې کیوب شیپ کې ګورئ دا د دې ته کرسټل لیټس مطلب د ارینجمنټ چې په کوم شیپ کې شي د کرسټل لیټس او دا کیوبیک فارم دی نو د دې کې لکه Na او Cl ګورئ چې دا Cl دی دا نښه ورته کړې دا Na دی دا Cl دی او دا Na دا ګورئ دا مطلب لکه دا غټ کرسټل لري کې په ډېر لکونو په زرګاو رباو سوډیم او کلوراید آین به موضوع یو ځای شوي سوډیم کلوراید به جوړ کړی خو که ته سمپلیسټ وګورې مطلب د یو کلورین دپاره یو Na دی یا د یو Na دپاره یو کلورین دی نو 1:1 شوه که نه نو دا سو اټس فارمولا چې نو هغه څه دی هغه NaCl دی او د ده ریشو Na پلس او د سیل باندې دپاره څه ده هغه 1:1 دی ښه جي اوس دا خو امپیریکل فارموله شوه د فارمولا یونټ شو د دغه لپاره د سمپلیسټ ریشو لپاره اوس دا فارموله چې ده دا یوازې سمپلیسټ ریشو نه ښایي دا ماته اکچوال ایټمونه هم شو کوي نو راځو اوس مالیکولر فارمولې طرف ته اوس راځو مالیکولر فارمولې ته ښه مالیکولر فارموله سره څنګه چې امپیریکل سمپلیسټ ریشو ښوله دا اکچوال فارموله ښایي اکچوال تعداد ښایي موږ ته and the formula which shows the actual number of atom present in one molecule مطلب څه شو وای دا ماته چې دی په یو مالیکول کې چې دی بالکل اکچوال تعداد ماته ښایي ډیفینیشن بیا خو کې دی د فارمولا which shows چې هغه ښایي actual number of atom د ایټم هغه اوریجنل تعداد present in one molecule کوم چې په یو مالیکول کې اف کمپاوند لکه څنګه چې ما تاسو ته اوس C6H6 ولیکو دا C6 دی او دا H6 دی دا بنزین دی دا څه شی دی بنزین دی د دې مخکې ما څه کړو مونږ دلته کې په 6 باندې دا ډیوایډ کړو ځکه چې دا 6 کې دواړو کې یو شان دی یا په وړو کې ویلو که چېرته وي یو هغه هم ډیوایډ کولی شي نو مونږ څه کړو دا دواړه چې دي دا دواړه باقاعده چې دي لکه دا یو بل سره کینسل شي دا کینسل شي دغه شانتې دا کینسل شي
نو دې نه څه پاتې شي د سمپلیسټ شو سی ایچ پاتې شي د سمپلیسټ شو څه پاتې شي سی ایچ. نو دا امپیریکل فارمولا شو دا نه دا امپیریکل فارمولا شو. خو که ان کیس زه امپیریکل فارمولا ظاهرول نه غواړم او زه اکچوال تعداد ظاهرول غواړم یعنی څنګه چې د بنزین C6H6 فارمولا ده نو هغه به بیا زه په څه ظاهروم او زه په مالیکولر فارمولا ظاهروم. ډیفینیشن هم دا دی چې د فارمولا which shows the actual number of atom present in a molecule یعنی کم چې ماته actual تعداد د اټمونو ښیي چې کم اټمونه څونه دي. لکه اوس زما سره په بنزین کې 6 کاربن دي او 6 پکې هایدروجن دي دا د چې د actual فارمولا شو. ها اوس راځو ایکسپلینیشن ته. Explanation کې دی وایي the molecular formula shows the actual number of atoms in a molecule of a compound. وایي molecular formula څخه actual number of atoms in a molecule کې دی compound. All the covalent compound are presented by their molecular mass. ټول covalent compound چې دا باقاعده بس ظاهرو په molecular formula باندې ظاهرو او ټول ionic compound بس ظاهرو په فارمولا ماس باندې فارمولا یونټ باندې ظاهرو. دا خبره په مسکوز لپاره ډېر اهم ده. خجی اوس راځو چې د مالیکولر فارمولا زه کالکولیټ کولی شم که نه شم. یس وی کین کالکولیټ. نو مالیکولر فارمولا به څنګه کالکولیټ کوو؟ مالیکولر فارمولا کین بی کالکولیټډ فرام امپیریکل فارمولا بای د فالوینګ اکویشن. دا به زه په دې اکویشن معلوموم. څنګه به معلوموم؟ دا اکویشن یاد ساتئ. مالیکولر فارمولا از ایکول ټو ان دا ګورئ چې مالیکولر فارمولا از ایکول ټو ان انټو امپیریکل فارمولا. مالیکولر فارمولا څه برابر ده چې n انټو امپیریکل فارمولا. بیا د دې نه به n ویلیو راوځي. دا n ویلیو څه شی دی؟ n به څنګه راوباسو؟ n چې دی دا د مالیکولو ماس دی د مالیکولر ماس څونه دی او امپیریکل فارمولا ماس څونه دی. دا موږ د کوم ځای د امپیریکل فارمولا ماس او مالیکولر ماس راوباسو. دا به موږ له باقاعده راکړی شوی چې کوېسچن داسې راتلی شي چې سپوز زما سره مالیکول دی د هغې مالیکولر ماس چې دی هغه دا دی او امپیریکل فارمولا ماس یې دا دی. دا به ګیون کي راکړي به دا ویلیوز په نومیریکل کې. نو زه به هغه ویلیو ډیوایډ کړم. لکه اوس فار ایگزامپل ما ته چې ستا فارمولا ماس چې دی هغه مالیکولر ماس 60 ګرام دی او امپیریکل فارمولا ماس چې دی هغه 30 ګرام دی. نو دا دواړه زه ډیوایډ کړم. دې نه به څه راشي؟ دې ډیویژن نه څه راځي؟ 2 راځي که نه؟ دې نه 2 راځي. نو چې زه 2 راوالم دغه 2 څه شو؟ دا n ویلیو شو. نو هغه 2 راواله د دې سره ګیون کې لکه اوس دا 2 دی. خو اوس سپوز زما سره امپیریکل فارمولا هم راکړې ده. فار ایگزامپل ما ته و چې سی ایچ دی څه دی؟ سی ایچ چې امپیریکل فارمولا دا ګیون کې. نو زه به اوس څه وکړم؟ دا 2 راواله دا 2 راواله دا د دې کاربن سره مو ولګوه او دا 2 راواله دا د دې ایچ سره هم لاندې په سبسکرپټ کې ولګوه. مطلب دا د امپیریکل فارمولا ماس نه د مالیکولر ماس نه د او د مالیکولر فارمولا د امپیریکل فارمولا ته مالیکولر فارمولا کالکولیټ کړه. نو په دې طریقه به کالکولیټ کیږي. ها ټیک شو. څنګه بیا وکړي د ان ویل د مالیکولر فارمولا معلومولی شم. څنګه معلومولی شم؟ ما نه دې لپاره چې د اکویشن راکړی. اکویشن کومې راکړی دی چې مالیکولر فارمولا از ایکول ټو ان انټو امپیریکل فارمولا. د دې لپاره به د ان راویسته غواړم. د ان لپاره به په کویشچن کې ماته مالیکولر ماس راکړی شوی امپیریکل فارمولا ماس پر راکړی شوی څنګه چې ما تاسو ته وویل چې 60 ډیوایډ بای 30 ماله راکړي دي. 2 راغی دا n ویلیو شوه او دغه سره سره ماله به امپیریکل فارمولا هم راکړي. هغه 2 به زه د امپیریکل فارمولې سره چې دی په پیرنتیسس کې ولګوم او بیا به په سبسکرپټ کې ترې ولګوم. دغه به زما سره څه شي؟ دا به د امپیریکل فارمولې نه مالیکولر فارمولا ماته کالکولیټ شي. مطلب n ویلیو 1 کېدی شي 2 کېدی شي 3 کېدی شي سو آن کېدی ځکه مالیکول خو ډېر شي بدل کېدی شي. For example, the empirical formula of hydrogen peroxide is HO. اوس ګوره ماله چې نو امپیریکل فارمولا چې هغه موږ HO راکړه او د دې n ویلیو ما راکړی دی چې دا 2 ده. نو بیا به زه د مالیکولر فارمولا څنګه کالکولیټ کوم؟ ګوره اسانه خبره ده. مالیکولر فارمولا of hydrogen peroxide لپاره دا n ویلیو شو چې دا 2 دا راکړی دی کنه. دا ګورې دا n دا هغه شو او دغه شانتي ما سره چې HO راکړی دی. نو دا 2 ما د ستیلو په سبسکرپټ کې ورته ولګېد دلته ورته لګېدلی. په سبسکرپټ کې چې ولګېدو دا څه شو؟ H2O2 چې دی هغه ولګېدو او دا د دې چې هغه مالیکولر فارمولا شوه. ښه جي ګوره دا ټاپک چې کوم موږ نن وکړو دا باقاعده د مالیکولر فارمولا او د امپیریکل فارمولا ماس په بنیاد باندې دی. نو
په دې باندې چې د MCQs زیات راتلی شي، په دې باندې کوېسچن راتلی شي، په دې باندې نومریکل راتلی شي. د ټول اول خو فارمولې زده کول پکار دي چې کله یو مالیکول لیکو په هغه مالیکول کې دنده چې څونه زما سره د کم ایلیمنټس دي د هغې نه سیمبلز راولو د هغې تعداد ولیکو. دې ته مونږ وایو کیمیکل فارمولا، یعنی جست سمپلی سمبالیک ریپرزنټیشن دی یو کمپاونډ دی. ها د دې ایکسپلینیشن کې مونږ وایو چې دا موږ له څه انفارمیشن راکوي. نو دا ماله چې دی مختلف ایلیمنټ انفارمیشن راکوي چې زما سره په یو کمپاونډ کې څونه ایلیمنټ دي، کم ایلیمنټ دي، څونه تعداد دی د هغې انفارمیشن. ها جی ماله چې داسې راکولی شي چې زه د فارموله راولم او ما ته چې نومونه ولیکه، دا سپوز دا ماله راکولی شي، دغه شان یې ماله نومونه راکړي او ما ته چې فارموله ته ولیکه دا هم کولی شو. نو دا باقاعده په کوېسچن کې د بورډ ایگزام کې، د کیمشن ایگزام کې، MCQs کې، د نه علاوه په BS لیول باندې هم دا امپورټنټ دي. عام کیمسټري چې سړی نه هغه ته خبره چې دی دا پکار دي چې دا ورته انفارمیشن. نو دې کوېسچن کې که چېرته څه کمی به شي یا صحیح، نو تاسو بیا باقاعده هم سره چې دی کمنټس کې چې دی نو تاسو لیکلی شئ چې هغې کریکشن بیا د خدای په امان.